جی گرانو مینه والو امن شوز هاوس سنټر کوم چې په خان کوی کې موجود دی د ولی خان سره هر قسمه پیزا ملاوی کی کوم چې تاسو زما په بیک گراوند کې قتل شي ډیر خستا لیډیز اینڈ جنټ دا پارا خو فل پیزا کوم ته چې مونږ چپل او کیړای او مختلف نامی اخلو نو راشي تاسو ویزیټ وکړئ د خان کوی کې د ولی خان دکان امن شوز سنټر ستاسو د خوښې ښه ارزان قیمت باندې ښه ډسکاونټ سره ښې ښکلې او نوې تازه پیزار هم د اختر دپاره هم د ودونو او نورو خوشحالو دپاره ښه زبردست پیدا راشئ ویزټ وکړئ د امن شوز هاوس سنټر خان کوی بازار.